बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। زموږ نه درس په مایکروسافټ ورډ ډاکومنټ کې د ایډیټینګ ګروپ کې نن به ایډوانس فایند ولولو. اوکې، په دې کې کوم موضوعات چې پاتې شول، لکه په دې کې آپشن شو ایډوانس فایند، ریپلیس ګوټو، ګرافیک، ټیبل، ایکویشن، فوټ نوټ، ان نوټ، کامنټ. دا ټول موضوعات په ګوټو کې بیا لولو. دلته ګوټو کې شتون لري. اوکې، پیج، سیکشن، بوکمارک، کمنټ، فوټ نوټ، انډ نوټ. په همدې ډول فیلډ چې زیاتره برخه یې دلته دی، ټیبل، ګرافیک، آبجیکټ، ایکویشن، او دلته چې کوم دی محدود برخې یې دلته شتون دی، ګرافیک د شیان لکه ګوټو، ټول بیا دلته په ګوټو کې لولو. راځو ایډوانس فایند ته. شارټکټ یې کنټرول پلس اف دی. راځم په دې کې ورته وایم مثلا لومړی که چېرې دلته زه یو عنوان ولرم، مثلا دلته لیکم احمد اوکې. اوس غواړم په دې کې لومړی ورته راشم ایډوانس فایند ته، ورته وایم چې دلته ماته احمد ولټوه، یعنې پیدا یې کړه. احمد ورته وایم په مستقیم ډول یې راته پیدا کوي. فایند نیکس څو احمد چې دي دلته ټول راته پیدا کوي. البته سپیل چې کوم دی اشتباه ده، دا باید جوړ شي. اوکې، اوس فایند نیکس ورته وایم ټول راته پیدا کوي. یا په همدې ډول که چېرې راشم دې خواته او دلته ورته وایم چې احمد نه بلکې مثلا ټو ماته پیدا کړه په دې ډاکومنټ کې. اوکې، فایند نیکس ورته وایم پیدا کوي، بل کوم ځای کې دی په همدې ډول ټول راته پیدا کوي. که چېرې ورته راشم دې کې یو محدود ځای سلیکټ کړم، مثلا تر دې ځای په دې کې غواړم ټو پیدا کړم. راځم فایند ته، ایډوانس فایند، ورته وایم چې په دې کې چې کوم دی ماته ټو پیدا کړه. اوکې، فایند نیکس دلته ورته وایم کرنټ سلیکشن، کوم ځای مې چې سلیکټ کړی په همغې کې یوازې ټو پیدا کړه. ټو خو دلته هم شتون لري، دا ولې پیدا نه شو؟ ځکه دا په سلیکشن کې نه و. غواړم چې کوم ځای مې سلیکټ کړی همغه ځای پورې پیدا شي، تر دې ځای چې کوم ځای کې ټو راغلی هغه باید پیدا شي. ایډوانس فایند او وروسته ورته وایم ټو، کرنټ سلیکشن کې پیدا کړه کوم ځای چې سلیکټ شوی. او که چېرې ورته وایم مین ډاکومنټ، ټول ډاکومنټ کې راته پیدا کوي. اوکې، تر دې ځای ټو راغلی، هر ځای کې چې کوم دی پیدا شو. دې نه چې کوم دی ریډینګ هایلایټ، هغو ته غواړم یو هایلایټ ورکړم چې هغه مو په هم ټب کې دلته لوستی و، هایلایټ کلر، داسې یو هایلایټ یې ورکړو. او که غواړم چې ریموو یې کړم کلیر هایلایټ ورته وایم، ټول له منځه ځي. اوکې، دا و فایند. که چېرې راشم دې نه وروسته په فایند کې ایډوانس فایند مور، دلته آپشن شتون لري. لومړی چې کوم دی سرچ آپشن. اوکې، دغه آپشن یې چې کومې دلته په فایند کې مثلا دلته هم آپشن شتون لري. دغه آپشن یې کومې چې دلته دی دا ټول موږ سره په ایډوانس فایند کې شتون لري. میچ کیس، فایند هول ورډ اونلی، یوز ویټ کارډز، په همدې ډول دغه کوم آپشن چې دي دا ټولې موږ سره دلته په ایډوانس فایند کې شتون لري. اوکې، میچ کیس، فایند هول ورډ اونلی، یوز ویټ کارډ، ټولې دلته شتون لري. اوس هر یوې جدا جدا لولو. دې لپاره راځم اوکې سرچ آپشن کې ورته وایم سرچ کا څه ډول آل ورته وایم. اوس ټول ټو چې کوم دی ټول راته پیدا کوي. فایند نیکس، هر کله چې پای ته ورسېږي بېرته یې له سایډه پیلوي. اوکې، اوکې، دا چې کوم دی
فینیش شو پای ته ورسید اوس غواړم چې دې نه وروسته که چیرې ورته ویم اپ اوس د پاسه لور ته یې بېرته پیدا کوي اوکې په همداسې پاس او که چیرې ورته ووایم ډاون نو ښکته راځي اوکې ښکته چې کوم ټرو دی هغه راته پیدا کوي دا د دې اپشن دنده دې نه وروسته کوم دی میچ کیس څه غواړم دلته مې څو ځلې احمد لیکلی یو ځلې دوه درې څلور ځلې نو ځکه چې دلته ورته ولیکم چې احمد پیدا کړه او دلته ورته وایم فایند نیکس ټول راته پیدا کړي او که چیرې ورته وایم آل ټول پیدا کړه کرنټ مین ډاکومنټ کې ټول یې پیدا کړه او که چیرې ورته وایم په دې کې دغه احمد پیدا کړه کوم چې دې سره شباهت ولري میچ کیس یعنی شباهت ولري لکه ړومبی چې کوم دی ورته میچ کیس په دې کې کوم احمد چې دی هغه پیدا کړه اوکې بیا دلته ورته وایم چې هغه احمد باید پیدا شي کوم چې دې سره شباهت ولري اوکې همدا احمد پیدا شو دلته خو احمد بل هم دی که نه په کوچني حرف سره پیل شوی دی خو دا نه پیدا کوي ځکه دا ورسره شباهت نه لري که چیرې راشم دلته ورته ووایم چې ما ته څه ډول احمد پیدا کړه دا ډول یعنې شباهت یې په دې ډول وي لکه دغه احمد چې نیم کم دی فایند نیکس همدا یې پیدا کړو بل نه پیدا کوي میچ کیس یعنې شباهت ولري که چیرې دلته راشم وړومبی دا کلوز کړم او دلته ولیکم چې ایچ ایم په همدې ډول اوس راځم دلته ایډوانس فایند ته وروسته ورته وایم چې میچ کیس نه احمد پیدا کړه اوکې اوس غواړم فایند هول ورډ آنلی که چیرې دا سلیکټ کړم او دلته به لیکم چې ای ایچ ایم اوکې فایند نیکس یوازې همدا یې پیدا کړو او که چیرې دا انچیک وي وروسته ورته ولیکم چې دا پیدا کړه نو د احمد نوم سره ای ډي چې کوم راغلی هغه سلیکټ نه شو یوازې ای ایچ ایم سلیکټ شو په دې ډول ټولو سره او که چیرې ورته وایم فایند هول ورډ آنلی یوازې همدغه ټول کلمه چې کوم دی ټوله دې باید سلیکټ شي اوکې لکه ای ایچ ایم په دې ډول سلیکټ شو اوس راځم مثلا دلته لیکم دې نوم چې کوم دی حمید اوکې او بل حمید دې لپاره راځم یو په ای سره پیل شوی البته یو کې ای استفاده شوی او بل کې هم آی یو آی پکې کارول شوي زه راځم دلته ورته وایم چې حمید د دوو حروفو ترمنځ کله چې غواړم توپیر سره پرتله کړم نو دلته سوالیه لیکم اوکې او وروسته ډي ورته وایم یوز ویټ کارډ فایند نیکس اوکې په هر صورت دلته وایم فایند نیکس اوکې په هر صورت دنده همدا ده که چیرې غواړم دوه کلمې د یو حروف پرتله سره توپیر کړم نو په دې صورت کې دلته باید په منځ کې هغه کوم حرف چې البته د سیم ساوند لپاره راغلی دی هغې په ځای سوالیه لیکو وروسته دا اپشن چې کوم دی یوز ویټ کارډ سلیکټ کوو وروسته عمل تطبیق کیږي تاسو ټرای وکړئ انشاءالله کومه ستونزه به نه وي sound like English که چیرې دلته راشم دلته به لیکم چې week او په همدې ډول week اوکې اوس راځم نو دلته ورته وایم چې فایند یې څه کړه په دې کې sound like English د انګلیش په ډول ساوند چې به لري هغه پیدا کړه یعنې د انګلیس ساوند چې کوم دی اواز یې سره سیم وي فایند نیکسټ ټول یې پیدا کړل اوکې دلته ای راغلی او دلته هم ای کا ای راغلی په دې ډول توپیر سره لري خو ساوند یا اواز یې یو شان دی نیوز چې کوم دی فایند آل ورډ فرام انګلیش که چیرې زه دلته راشم دلته به لیکم مثلا
مثلا لیکم دلته find found. اوکې اوس دلته چې کوم دی find او found ډېر سره توپیر لري. دا لومبی حالت د زمانې دی او دا هم دوهم حالت دی یعنې تېر حالت دی. نو دې لپاره راځم advance find ته او وروسته ورته وایم find all word from English. دا ورته سلیکټ کوم او ورته وایم چې find ماته پکې ولیکي. find next لومبی find یې پیدا کړو found هم پیدا کوي ځکه دلته find سپیل وګوره او found وګوره څومره سره توپیر لري خو د زمانې په اساس دواړه پیدا کوي. که چېرې راشم مثلا دلته ولیکم go gone went. اوکې go gone او went وګوره څومره سره توپیر لري خو د زمانې په اساس سیم دي. دلته ورته وایم چې ماته څه پیدا کړه go پیدا کړه. اوکې نو بیا ورته وایم go پیدا کړه په دې کې او وروسته ورته وایم find all word from English. یا که چېرې راشم زه دلته ولیکم د دې په ځای going. اوکې او وروسته راشم went هم go او went. اوکې اوس راځم advance find ته ورته وایم چې په دې کې go search. اوکې go یې پیدا کړو. که چېرې بیا ورته وایم بیا ځلې نشته غواړم چې د فورم په اساس یې پیدا کړي. find next. اوکې دلته راځم go چې کوم دی پیدا کړه. اوکې اوکې دلته ورته go مې ولیکو اوس ورته وایم find next going او په همدې ډول went ځکه درېیم حالت یې هم پیدا کړو ورسره. دې وروسته چې کوم دی find advance find ته راځم او دلته کومې اپشن چې دي image کشي ده په همدې ډول image diacritics image elf حمزه image control character دا هغه اپشن دي چې لکه image کیس کې یوازې شباهت ولري کولی شي چې دا وکاروو. د نور سم image prefix دی image suffix او prefix چې کوم دی دا د وروستاړي او مختاړي په ډول یوز کېږي. مثلا که زه چېرې دلته ولیکم احمد خان او خان احمد جان ګل ګل جان او جان. اوکې اوس راځم نو دلته ورته وایم چې په دې کې ماته څه پیدا کړه بیا باید دا انچیک کړم. دلته ورته وایم چې ماته څه پیدا کړه احمد پیدا کړه کوم چې prefix دی. find next احمد په دې ډول یې پیدا کوي کوم چې مختاړی دی په دې ډول. او که چېرې ورته وایم چې suffix پیدا کړم نو په دې کې وروستاړی احمد. اوکې او که چېرې دلته راشم مثلا وروستی نوم څه و جانګل اوس ورته وایم چې جانګل پیدا کړه په همدې ډول ایډوانس او وروسته ورته وایم چې جان پیدا کړه هر ځای کې چې دی نیکسټ. اوس وروستاړی او دا جان هم پیدا کوي. جان خو دلته وړاندې هم راغلی هغه پرفکس دی یعنې مختاړی دی. نو زه غواړم چې دا وروسته جان پیدا شي. او اوس که چېرې ورته وایم find next په دې کې وایي چې بل نشته دی. او که چېرې پرفکس پیدا کړم نو find next ورته وایم بل جان دا راته پیدا کوي دا جان نه سرچ کوي. اوکې په دې ډول ځکه دا مختاړی مو ورته سلیکټ کړی او وروستاړی نه پیدا کوي. دې وروسته چې کوم دی ignore punctuation character ignore white space character. که چېرې زه دلته راشم ولیکم جاوید اوکې دلته ورته وایم چې جاوید پیدا کړ. څه ډول ایډوانس فایند ته راځم
جاوید ورته لیکم او دلته راځم دا آپشن انچیک کوم ورته وایم اګنور پنکچویشن کریکټ کومې پنکچویشن چې یوز شوی وي هغه ورسره سلیکټ کړم څه ډول په دې کې دا جاوید باید پیدا شي اوکې دواړو کې یو کې کوېشن مارک یوز شوی او بل کې سلش یوز شوی دواړه پیدا شو او که چیرې راشم ورته وایم چې په دې کې وایټ سپیس وي مثلا جاوید په دې صورت کې راځم اډوانس فایند ته وروسته ورته وایم چې اګنور وایټ سپیس فایند نیکس دواړه یې پیدا کړم دې نه چې کوم دی فایند کې ګوټو دی لومبی دلته فایند کې یو څه بل هم پاتې شول ریپلیس چې هغه دې لارې هم کولی شو چې اوپن کړو او د اډوانس فایند له لارې هم کولی شو چې اوپن کړو مثلا په دې ډاکومنټ کې چې کوم ځای کې مثلا ما احمد لیکلی هغه په خالد بدل شي دلته راځم اډوانس فایند ته وروسته ورته وایم چې دلته احمد ولټوه کله چې وایي چې احمد چې پیدا شو اوکې وایم چې بدل شي په ریپلیس په چا باندې خالد باندې اوکې ریپلیس ورته وایم تبدیلیږي که چیرې ریپلیس آل ورته وایم هر ځای کې چې احمد وي ټول په خالد تبدیلیږي یس اوکې 15 ځایه و 15 ځایه په خالد باندې تبدیل شو اوکې خالد هر ځای کې چې احمد و په خالد تبدیل شو دا یې دنده دی او ریپلیس کې کوم اپشن دی چې د هغه مو اوس ولوست دې وروسته چې کوم دی ګوټو دی که چېرې هم ګوټو ته لومبی دلته پیجز باید زیات وي راځم دلته یو موضوع لیکم د افغانستان اربن دی اوکې ټوټل څو پاڼې دي 11 اوس راځم په دې کې ورته وایم go to large څومې پاڼې ته درېیمې پاڼې ته go to ورته وایم په مستقیم ډول درېیمې پاڼې ته ځي اوکې دلته باید درېیمې پاڼې کې اوکې درېیم پیج کې که چېرې ورته راشم دلته ورته وایم چې اوومې پاڼې ته لاړ شه go to اوس په څومې پاڼې کې اوومې اوکې دې نه وروسته چې کوم دی سیکشن بعضې موضوعات لکه دلته لاین بوک مارک کمنټ فوټ نوټ اینډ نوټ دا موضوعات مو ګرچې نه دي لوستي په دې مینیوګانو کې شتون لري خو بیا هم کار پرې کوو راځم سیکشن ته پیج لیاوټ ته راځم وروسته د بریک له لارې مثلا دلته یو سیکشن ورکړو په دې ځای کې یو سیکشن او راځم بل سیکشن هم مثلا دلته چې کله دلته راورسېږو سیکشن یې ووایه پوه شئ چې د دې دنده څه ده اوکې اوس راځم هم ته وروسته ورته وایم چې go to large لومبی سیکشن ته سیکشن سلیکټ کوم go to لومبي ته به راغی اوکې په لومبي پاڼې کې که چېرې ورشم دوهم ته ورشه اوس سکرول بار کوم ځای ته ځي اوکې سکرول بار دې ځای ته راغی دویم سیکشن په دې پیج کې شتون دی دې وروسته لاین دی وایم چې 14 لاین ته لاړ شي go to 14 لاین ته ځي په څه ډول اوس موږ ته ښکاري نه دې لپاره چې ثبوت یې کړو راځم پیج لیاوټ ته وروسته ورته وایم کنټینیوز لاین نمبر اوس راځم فایند ته go to کنټرول پلس جی شارټکټ یې دی په دې کې ورته وایم چې 14 لاین ته لاړ شه go to 14 لاین کوم ځای کې هر چېرته چې کلیک کړم 14 لاین ته باید لاړ شي لاین کې 14 لاین ته باید لاړ شي go to اوکې په همدې ډول که چېرې ورته وایم چې 14 نه بلکې 4 لاین ته لاړ شه go to په دې کې 4 لاین ته ځي په هغه صورت کې چې د پیج لیاوټ له لارې د لاین نمبر ورکړو 4 لاین ته لاړ شه go to او چې کوم دی 4 لاین کې که چېرې ورته وایم چې 22 لاین ته لاړ شه go to اوکې 22 کوم ځای کې
دې ځای هماغه لاین ته ځي بوک مارک راځم ریفرنس ته په دې کې موږ سره وبښئ بوک مارک په انزرټ کې وروسته په دلته موږ سره بوک مارک شتون لري بوک مارک ته راځم او په دې کې مثلا ډیفرنٹ ته یو بوک مارک ورکوم مثلا دلته یو بوک مارک ورکوم نښې په ډول یو لوکیشن یا راځم بوک مارک ته او دلته ورته وایم چې ډیفرنٹ ته د یو بوک مارک وي دلته لیکم ډي اډ اوکې دوهم غواړم ادر ته یو بوک مارک ورکړم راځم دې ته هم ورته وایم چې دا دې چې کوم دی ډبلیو ډي ډبلیو اډ اوس راځم زموږ هدف د فایند ګوټو څخه دی زموږ هدف د بوک مارک څخه نه دی راځم ورته وایم چې لومبي بوک مارک چې کوم دی هغه ته ورشي اوکې لومبی کوم و د ډي په نامه و پیدا شو که چیرې ورته ورشم go to بل next WD دی هماغه ته ځي اوکې دا د بوک مارک دنده دی هغه کولی شو چې نیم هم ورکړو مثلا ویو دی دلته ورته وایم چې دې ته یو بوک مارک ورکړم انزرټ له لارې دا چې کوم دی له منځه وړم اوکې دلته ورته وایم چې ویو په معنا دی شو لومبی بوک مارک او وروسته راځم کلیک راځم دې ته هم یو بوک مارک ورکوم دلته ورته وایم چې سلیکټ اوکې اوس ورځم اډوانس فایند له لارې وروسته ګوټو ورته وایم چې په دې کې بوک مارک پیدا کړه کوم چې د شو په نامه دی اوکې ګوټو هماغه پیدا کوي کوم ځای کې دی بوک مارک وګورئ ویو دلته د شو معنا ورکوي دې نه چې کوم دی لومبی راځم ګوټو ته کمنټ دی کمنټ نظریه غواړم دې ته یو کمنټ ورکړم راځم انزرټ ته دې ځای ته مثلا یو کمنټ ورکوم سیو معنا سټوریج دلته یو کمنټ ورکوم سټوریج اوکې او بل کمنټ ډاکومنټ ته ورکوم مثلا دې ته یو کمنټ ورکوم کمنټ نظریه یا تبصره زه ورته وایم چې دې ته وایم بوک اوکې دوه کمنټونه په دې کې موږ سره شتون لري نیکسټ پیج ته راځم په دې کې میچ ته یو کمنټ ورکوم یا هم چینج دې ته یو کمنټ ورکوم مثلا نیو اوکې اوس درې کمنټونه موږ سره شتون لري راځم اډوانس فایند ته او وروسته ګوټو ورته وایم کمنټ ته لاړ شه لومبی کمنټ کوم ځای کې دی ګوټو دوهم ته ورشه ګوټو او دریم ته لاړ شه ګوټو په دې ډول که چیرې فوټ نوټ یوز کوم دې لپاره راځم ریفرنس ته مثلا ورډ دلته لیکم is made from more later okay word ته مې یو فوټ نوټ ورکوم دې ډول راځم شو ته یو فوټ نوټ ورکوم دلته ورته لیکم ویو په معنا د شو اوکې دلته ورته وایم چې شو او بل چې کوم دی هیلپ مثلا وی لاره دې ته ان نوټ ورکوم یا مثلا راځم آنلاین ته دې په ځای ان نوټ ورکوم انزرټ ان نوټ او وروسته ورته وایم په دې کې get from
انټرنیټ. اوکې اوس راځم هم ته وروسته ورته وایم ګوټو ورشه څه ته فوټ نوټ ته لومبي ته ورشه. اوکې لومبي فوټ نوټ هر ځای کې وي هغې ته ورځي. کوم ځای کې دی؟ اوکې دوهم ته ورشه په همدې ډول که چېرې راشم انزرټ end نوټ ته ورشه. اوکې دلته یې ټول راته پیدا کړه. دې اوس چې کوم دی فیلډ دی راځم انزرټ ریبن ته او په دې کې موږ سره فیلډ شتون لري. دلته راځم په دې کې فارموله یوز کوم مثلا څلور جمع څلور. اوکې په دې ځای کې چې کوم دی مثلا دلته دې راشي په دې کې ورته وایم چې فارموله دې یوز شي څلور جمع څلور. اوکې په هر صورت دې نه راتېرېږو. راځم دلته ورته وایم چې فیلډ کې مثلا ډیټ اینډ ټایم دې راشي مختلف موضوعات دي چې دا بیا دلته لولو مثلا لانګ ډیټ اینډ ټایم دې وي. اوکې په دې ځای کې راغلو. اوس غواړم چې دلته هم شتون ولري په دې کې فیلډ او وروسته ورته وایم چې ډیټ اینډ ټایم نه بلکې میل مرج یا نمبرینګ دي په دې ډول دا دي. اوکې یو نمبر راغلو. اوس راځم فیلډ غواړم چې ورشي ګوټو له لارې هر ځای کې چې فیلډ کارول شوی هغه دې پیدا کړي. فیلډ ته راځم ورته وایم چې هر ځای کې چې وي هغه پیدا کړه. لومړی چې کوم دی ون دلته پیدا شو په همدې ډول نیکسټ په هر صورت بلې هم پیدا کوي په وایس شاته ځي کوم چې دې نه وروسته ډیټ اینډ ټایم یوازې ډیټ دی هماغه ډیټ یې پیدا کړو ټایم نشته دی یوازې ډیټ دی. نیکسټ وړاندې په وایس شاته. اوکې په دې ډول دې نه چې کوم دی ټیبل دی که چېرې زه دلته راشم یو ټیبل لرم دلته اوکې اوس راځم یو ټیبل شو غواړم همدا ټیبل چې کوم دی دې ورسره راشم او دلته وایم چې بل ټیبل دې هم وي. اوکې په دې کې هم مثلا بعضې لیکل کوم راځم بل ټیبل دې دلته شتون ولري اوس درې ټیبله په دې ډاکومنټ کې ما سره شتون لري. راځم ګوټو ته او وروسته وایم اډوانس که څه ورته وایم اډوانس فاینډ او که څه ورته وایم ګوټو یوه خبره دې لارې هم کولی شم چې اډوانس فاینډ له لارې هم راځم ورته وایم ټیبل پیدا کړه لومبی ټیبل اوکې پیدا یې کړو دوهم پیدا کړه ګوټو دوهم ته راغلو درېیم پیدا کړه ګوټو څلورم پیدا کړه نشته دی ګوټو په دې کې یې نه پیدا کوي. دې نه وروسته ګرافیک دی دې لپاره یو شیپ راوړم ډاکومنټ ته انزرټ
مثلا دغه شیپ دی وي اوکې بیا راځم انزرټ ته او دا ځل چې کوم دی دا شیپ اوکې بیا ځله راځم یو شیپ دی دلته هم وي اوس راځم ګرافیک ته هم چاپ ته راځم او دلته ورته وایم چې کنټرول پلس جی یعنې ګوټو ګرافیک چې کوم ځای کې دی هماغه راته سرچ کړه لومبي ته ورشه ګوټو اوکې دوهم ته ورشه ګوټو دریم ته ورشه ګوټو په همدې ډول دی دنده و دې نور چې کوم دی اکویشن آبجیکټ په همدې ډول هیډینګ دی راځم لومبی اکویشن انزرټ کې غواړم چې په دې کې یو اکویشن هم وکاروم په څه ډول لومبی اکویشن دلته شو دوهم چې کوم دی هغه دی باید دې ځای کې وي مثلا دغه اکویشن دریم چې کوم دی هغه دی په دې ځای کې وي insert او وروسته equation اوس راځم هم ته کنټرول پلس جی go to لاړ شه equation ته لومبي ته ورشه go to دوهم ته ورشه go to دریم ته ورشه go to د دې په واسطه equation یې پیدا کوي اوکې پیدا کوي په هر صورت کومه ترمنځي کومه ستونزه چیرې راشي هغه بیا کولی شو چې حل کړو کنټرول پلس جی اکویشن ته ورشه لومبي ته ګوډ په دې ډول یې پیدا کړو اوکې په هر ځای کې چې وي چونکې زموږ ډاکومنټ هم ډېر زیات شو موضوعات یې په هر صورت پیدا کوي دې چې کوم دی ګوټو کې آبجیکټ دی که چېرې زه دلته یو آبجیکټ هم د انزرټ له لارې او وروسته دلته آبجیکټ شتون لري یو آبجیکټ راوړم مثلا د پینټ پروګرام څخه په لنډه توګه کار کوو پرې مایکروسافټ پینټ پروګرام څخه باید کریټ فرام فایل یا هم بیټ میپ ایمیج سلیکټ کوم پینټ پروګرام څخه مثلا دلته یو شیپ سلیکټ کوم په دې ډول دی وي اوکې دې ته یو رنګ هم ورکوم اوس که چېرې زه دا کلوز کوم دا دلته راغلم همدې ډول بل آبجیکټ هم راوړم دا ځله د مایکروسافټ اکسل څخه وبخښئ آبجیکټ وروسته راځم مایکروسافټ اکسل ورکشیټ څخه مثلا یو محاسبه کارو دلته name post salary احمد خان جان غنی doctor engineer okay is equal to sum قوس شروع all the salary select قوس وسته انټر ټوټل څو شوي دومره اوس غواړم چې دا کلوز کړم په مستقیم ډول د آبجیکټ راښودل اوکې دا یې دنده وه کولی شو چې آبجیکټ اوس د هم له لارې پیدا کړو کنټرول پلس جی ورته وایم کوم ځای کې چې آبجیکټ دی هماغه راته سرچ کړه لومبي ته ورشه نیکسټ همدې ډول ورته وایم چې دې کې لومبي ته ورشه ګوټو دوهم ته ورشه ګوټو دریم ته ورشه ګوټو څومره چې آبجیکټ شتون ولري هغه کولی شي پیدا کړو دې نه وروسته هیډینګ دی که چېرې افغانستان ته یو هیډینګ ورکړم هیډینګ 1 او دلته کابل ولرم دا مثلا له منځه وړم کابل او دې ته یو هیډینګ ورکړم heading 2 کابل ته ورکوم شارټکټ یې alt control plus 2 دی اوکې په دې ډول heading 2 یې ځان ته غوره د heading 1 شارټکټ control plus alt plus 1 تر 9 پورې control plus alt plus 1 2 3
تر 9 نه پورې دا د هیډینګ شارټکټ. اوس راځم په دې کې هیډینګ باید پیدا کوم. ګوټو ته راځم، وروسته ورته وایم چې هیډینګ بل اچوم. لومبی هیډینګ ګوټو افغانستان، بل چې کوم دی دوهم ګوټو هغه هم پیدا کړم، کابل سرچ کړم. اوکې دا و د ګوټو دنده. دې نه چې کوم دی ریپلیس دی چې ریپلیس مو په خپله ایډوانس فایند کې ولوست په دې ځای. اوکې په دې فایند کې کوم موضوعات چې دلته وو هغه مو هم ټول ولوستل. ګرافیک، ټیبل، اکویشن، فوټ نوټ، کمنټ، همدې ډول ایډوانس فایند، ریپلیس، ګوټو آپشن دا ټول مو ولوستل. او زموږ نننی درس هم همدومره بس. په راتلونکي درس کې به سلیکټ ولولو او د دې اړوند موضوعات سره د انزرټ. اوکې دا به هم اوس بس بیا که دومره څه نه دي. سلیکټ اول د دې په واسطه کولی شو ټول ډاکومنټ سلیکټ کړو. شارټکټ یې څه دی؟ کنټرول پلس ا. دلته لیکم select all is equal to control plus a. okay دا شارټکټ دی. د پوسټ کولی شو ټول ډاکومنټ سلیکټ کړو. که چېرې ورته راشم سلیکټ ابجیکټ، هر ځای کې چې ابجیکټ وي هغه سلیکټ کوي. اوکې اوس دلته متن دی، متن نه راته سلیکټ کوي. که چېرې ابجیکټ وي هغه سلیکټ کوي. اوکې هر ځای کې چې وي بیا لټوئ پیدا به شي. اوکې اوکې راځم دلته. دې اوس چې کوم دی select all text with similar formatting. کوم یو رقم فارمټ چې لري هغه ټکس ټول سلیکټ کړه. په دې ډول یې سلیکټ کړئ. دې نه وروسته سلیکټ پن د سلیکشن پن په دې کې کولی شو شو آل ټول ښکاره کړي، هایډ آل ټول پټ کړي. په څه ډول؟ که چېرې زه دلته ابجیکټ سلیکټ کړم مثلا دا ټول چې کوم دی له منځه وړم. په دې ډاکومنټ کې څو ابجیکټیو لرو. په دې ډول لومبی ابجیکټ راځم دوهم ته او دې لپاره دا ابجیکټ راځم دریم ته یو پکچر دی وي. مثلا دغه. اوکې اوس دې سایز چې کوم دی دا به ډېر کوچنی وي. اوکې اوس که چېرې ورته وایم شو آل ټول ښکاره کوي او که ورته وایم هایډ آل ټول دلته پټوي. چېرې زه دا ډیلیټ کړم. اوکې دوه ابجیکټ یې لرو، دواړه هایډ شوي. دې لارې شو غواړم ښکاره شي، هر یو یې جدا کلیک کوم. که چېرې ورته وایم شو آل ټول ښکاره کېږي او که چېرې ورته وایم هایډ آل ټول پټېږي او یو دانه هم پټولی شم. مثلا دا پټوم. اوکې په دې ډول دا اوس پټ شو. غواړم بېرته ښکاره شي، په دې کې بېرته ښکاره کېږي. کلوز بېرته بسته کېږي. دا اوس زموږ نننی درس د هوم ټب د پای درس ایډیټینګ ګروپ هم پای ته ورسېد. په راتلونکي درس کې به انزرټ منیو او پیجز ګروپ لولو. زموږ نننی درس همدومره بس.